ابو داود شریف حدیث مبارکہ ہے، مشکات شریف مولانا نقل کریں، الحکیم ابن معاویہ القشیری رضی اللہ تعالی عنہ نبی دا حکیم ابن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ خپل والد سے روایت کر کری، قال فرمایا قل یا رسول اللہ ما عرضه اذا لا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما حق زوجت عهدنا علیہ، یعنی بمبانی دا زوجی دا بیبی سحق دی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک جواب ورکو انتو تعیمہا اذا دو عمتا، اکلا چتا خوراک کے نو بیبی نم خوراک ورک خوراک سحق و بیبی نم ورکے سنگا جتو کی تگی کی گی کنا خوراک سحق کے کنا دا کشان خوراک سحق و بیبی نم ورکے دا خوراک سحق آخو لکھا درمیان خوراک عام چیسا حالات دا نجی روزانہ کباب ہوئے ہیں نانا آم کل سرجی کل دال کل روجی کل چل کل وقع کل سنبی دی بس کی صحیح بس ہوتا درمیان خوراک صحاب تو چی خبال اکم خوراک دکے دی صحابی دو مبارک فرمائی تو دا کا خوراک بی بی لبان دا خوراک صحاب دبانی دی بی حاف دی تو بی بی لبا خوراک صحاب ہم خود آون دا خوراک صحاب دا بی بی بچا دا بخاون دا دارا چی بی بی اولی گا چی شاپا خیر راہا فالو کالا مانا کالا او یازا نوکری گوا گاٹا پیشی مالم روڑا ہو بلم کرو بما کرا دا خاون نے دیکھا دا بی بی دا دا اس خدا شو آقا خاد خزے خاون شو لگا چی دا خاون ڈیوٹی کو آقا خزے دے والا بیا با دیگی را نا کئی جیسا رو پیرا با دیگی لگا چی تاکمالا زی موالی آگے تھا والا وراغ سخاق بی بی لور کولا و دا بی بی حق دا پا خاونو مطاو تب اولا وراغ سخاق وراغ سخاق پسی کی خیراتی کی وراغ سخاق خیراتی ملا بی تب پیسو ملا بی پیشے بسو بچ آون با بچ خز باد دانیش تا چی خز باد تا پیشی گر دا وراغ سخاق جی بوری بچار دا وراغ سخاق دا پا خاون با داو مری حق شو د بیبی په خاوند ته ټول بیبی اړو په خاوند دا حق ګو خاوند ته په خورا ساده کوتا هی په بیبی باندې ناری تیری په بچو ناری تیری ان الله مجرم دی مجرم دا ته بدلی سزا ملا دی کی بل په دنیا کې ولا ورګي او په آخرت کې قبر قیامت پر ځای دا مجرم دی دا بیبی مجرم دی چې لوګې تند به تیر او دا بچو مجرم دی چې لوګې تند به تیر نه باندې بالغ رہا بالغ اللہ نے بھی تب بلا نشہ بل وطق سوہا یہ دکتا سیدہ اوی کپڑی ورکے دی بی بیان اللہ کالا جی تاسو کپڑیا چھوے سنگا جی خبلا کپڑیا چھوے لباسا چھوے تو دا شریعت مطابق جسے لباس دی بس آغا لباس بی بی لکے تو کپڑا جامع دا دا بی بی حق دی پا خاون بانے خاون با بی بی دا کپڑی جامع لیکن اعتدال دی میاں نروی دا سگا چی ماتا اختوی پر خورا سا کے اعتدال میاں نروی دا اپن سر وس ہوتا ہے خاون پیادو سر رو جاو پڑا بی بی گمتی بی گم پیادو سر رو کری سگا تا نمو کپڑی رو دا کشان بی بی لو کپڑی جا بی نشریت مطابق سے کپڑی رو لکا لباس کی کمیس پر دوگا چی زنانا دوپٹا چی زنانا بورقا پڑونیا چی زنانا اس دغه بورقا بلونی کپڑی جامې چې په بدن سمره دي د دې ټول ذمہواری په چا باندې ده دا په خاوند دا په خاوند اوس څنګه کپڑی په ولا کې ما له دې درمیان چې د دې گزار کړی اسراف نه او نه تقدیر نه دومره کمی په کپڑو جامو کې کمزوري چهره بیکاری ډیره زیات بلو بیا مشکل کې فرق اور دون قیمتی جگہ دا خاون دا وست دا بہا لہذا درمیان لباس دا پا خاون باندی فرض دی چی دا بی بی لول نجیبی دا پارا والا جوڑا دو بل دوری دا پارا والا جوڑا دو بل بس اب گزار روان دا بل حق شو دا بی بیا دا پا خاون دا اس کو یو خاون وعدہ کردی دیو بی بی اشتا و اگر بی بی دا کپڑی جامی داری تو عید اللہ مجرد اور زمون داسی می بادی والدین اگر لولو بانے سوچ کے لگا لولا جمی کم جوڑا دورا لیگی اوڑی کم جوڑا دورا لیگی نو اس کے داخلی کار برابر رہی نو اگر دخل خاون
خپل مرزه را خپل میاش کې تعلق دی بيبي دي خاوند ته وي شرما له مور جوړه ولي کړه ډېره ولي کړي ډېره ولي کړه دما گزار کیږي لا مال مال نو چې بيبي وته وي مال را لوستي شوتي او بری حدیث کې بیا محبوب علیه الصلاه والسلام مبارک فرمایي ولا تدري بالوجه زنانا کور والا بمخ باندې مخ بمخ باندې زنانا مو لا مخ نه دي مخا مشران وي له دې نه نور دي مخا چې تاسو بدره بدی کی پوزا دا بدی کی پلو کافنا جبلا بدی کی شوندی دی بدی کی سترگی دی دا انتہائی وقت دی دا وقت دا بیتے خدا کرانی دیجے کی دستار پر بھولی دی دیجے دا مقصد پر دی بخت دی دا خالا لہذا دا دیر ناسر سے اسی نجی تک مخ پانی گزار کے او ستر گیا ڈا دیش مقبل بی بی بزا کرانا دا کی فکر ہو یا گزار دی غلط ورک و رک دی ولو و آگے چکر دی ادب و بیٹے ہو لگے دا دی دا دی دا بیوش شوا ملشوا بی بی زیب ورسو لہذا کل جدا خلاف شریعت کا شریعت خلاف میں تکو سر پور بزی مثال تخاوت دی جائے تا بغیر غم خادی کئی مثال یا کنزل کئی جگڑ کئی شرمول کئی ناروا کار شریعت خلاف کار تو باقی بانی بیا گزار دیشتا ہم انتنا حق جی بی بی اسو گزارو و اول دانا جیرا بمخ مادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک دمخ استثناء اکڑا نوحلنا چی بمخ مادی بازا نانا نوحل بل بی بی بابا مخ باندې نو واخې مخ مطلب دا چې مخ دې کټ کړ نور نور په مټ دې پوز دی نو تا دې بدن کې پاس نه دی دا چې یې ولوم په چا کې تدار پورس او په هټ لړګی نه چې لاسونه ما کې هو کې ما کې به ما دې نه نه ځکه چې به ډاکټر نه سو دا به دا وځي دا اول کار دا دی دا اول لاجه جوړي سفېړ باندې و سفېړ دی ور کړې دا بل تر دې نه ولې لاسو دا روښه ته لګړات ولا خدونه فکر نه وایو سره معمولین کوی نه مړاش نه مړاش نه چې دی وایي مړاش نه مړاش بیا ورته به اور کوي چې ډاکټر لا ویل شي ورته یې دا به اور مو کوي کوي بالکل خامخا رسال لا ناجی ولو ولا تهجر الا في البيت او دا بن پرېږ دي دا زنانا یوازې به نه پرېږ دي او مگر په کور بل کور کې دا یوازې ته پرېږ دي باقی باہر پپردی کور کی پپردے سے کی پپردے غم کھا لے گی پبازار کی پمزار کی پیونیورسٹی کی پکالج کی پمدرسہ کی تو کوئی رکھول سے ہی نہیں آتا تھا باہر سے کی زنانا لا بنا کے آوازی نہ پرے گی اپنی آوازی نے پرے ہمارا پر سر لنا شرمی کی رکھتیا سبات تو تکا چلی حدیث خلاف کا ہے تو زنانا با کور کی آوازی سے کپنے لیچے کور کو عمل اکدا کور کو عباد شہادا کول کور دخاون بغیر بزرگی کے سن چلی بی بی نے چلی بی بی چلی کنا بچو خیال سوک زیادی چی خاون مزدوری لگتی